نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد دوستان مسلمانان ورونو نند سرداس یو جنتی واکیش يرکوما چا بارک نبی علیہ السلام درې ځله فرمایلی و چې دا جنتی دی دا جنتی دی دا جنتی دی خو ظاهرا داغه دا سن ایک عمل نخ کاری دو خو دو عملونه پکیو دو عملونه چې هغه ډیر زیات آسان عملونه دی اخ که عملونه موتا هم پزان کرا وسته شو خو واقعیا سوا واقعیا ووري خپل بدره ته پته لګي یو ځل په مسجد نبوي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرما دی او صحابه کرام هم تنه غیر چاپیره تشریف فرما دی نو دی کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وفرمایل چې اوس په مسجد ته یو جنتی کس را داخل شي صحابه کرام دروازو طرف ته نظرونه کړل چې اوس په څوک داسې خوش قسمت او نیک عمل والا را داخلیږي دی کې یو کس را داخل شو دغه کس چې ظاهرا څه نیک عمل نه ښکارېدو کېناستو دی سره په سبا باندې بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په مسجد کې تشریف فرما دے او صحابه کرام هم تنه غیر چاپیره تشریف فرما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا او فرمایل چې اوس په مسجد ته یو جنتی کس را داخل شي په سبا باندې بیا هم دغه کس را داخل شو دی سره کېناستو په درېم ورځ باندې بیا نبی علیہ السلام صحابه کرام ته او فرمایل چې اوس په مسجد ته یو جنتی کس را داخل شي عمدہ کا صحابی بیا را داخل شو مسجد تا پدہ کا صحابی کرام کی عبداللہ ابن عمر ابن العاص هم ناستو دہ کا عبداللہ ابن عمر ابن العاص دی زیاد جلیل القدر اور دی نیک عمل والا صحابی ہو دہ کا عبداللہ ابن عمر ابن العاص دب ہر ورز بی رو جنی ولا اور طول شپا بی عبادت کولو طول شپا بپا نفل مانے ولالو پا تحجد بولالو او یو ورځ او یو شپه کې به یو قرآن ختمولو د دغه صحابي په زړه کې خیال راشي دا خوشخبری خو ما ته پکار وه نیک عملونه خو ډیر زیات زه کوم 24 ګنټې مې په عبادت کې تیریږي دا خوشخبری خو ما ته پکار وه دغه عبدالله ابن عمر ابن العاص په زړه کې وي چې د دې کس خو ظاهرا څه نیک عمل نه کړي خو کېدی شي دی وي په پټه څه نیک عمل کوي څه نیک عمل کوي د خلکو په مخ کې نه کوي کور کې کوي نو دی دا اراده وکړي وي زه به ده سره میلمه شم زه به د ده د عملونه وګورم چې دی دا څه خاص عمل کوي دغه کا صحابي له لاړ شي کور ته ور ورته وړځئ ورته ووایي زه وایي تا سره میلمه جوړېدل غواړم وایي راځه په سره سترګو ستا میلمستیا قبوله میلمه شه راسره میلمه شو ورسره ورځې ورسره تېره کړه بله ورځې مو ورسره تېره کړه درې ورځې ورسره تېرې کړي په دغه درې ورځو کې به د عبدالله ابن عمر ابن العاص د دغه صحابي چې نبی علیه السلام د ده باره کې درې ځلې خوشخبري ورکړي وه د دغه صحابي په هر نیک عمل باندې به نظر کولو ولیکن دې درې ورځو کې ورته خاص عمل ښکاره نه شو په ده کې خاص عمل پیدا نه کړو چې ده مخصوص کړي چې د دغه عمل په وجه د ده باره کې نبی علیه السلام د جنت خوشخبري ورولېده چې کله درې ورځې تېرې شي عبدالله ابن عمر ابن العاص دغه صحابي ته ووایي چې زه خو تا سره میلمه شوی دې دپاره یم چې زه ستا عملونه وګورم ځکه چې ستا باره کې د نبوت د خولې نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارکې خولې نه درې ځلې خوشخبري اورولې شوې ده چې جنتی به را داخل شوې یکې به ته را داخل شوې په بل ورځې فرمایلی دی چې جنتی به را داخل شي ته به کې را داخل شوې په بیا ویلي دی چې جنتی به دې مسجد ته را داخل شي وایي ته مسجد ته را داخل شوې وایي ما وایي چې ستا زه عملونه وګورم چې ته به څه داسې خاص نیک عمل کړي چې د دغه عمل په وجه به تا ستا باره کې نبی علیه السلام دا خوشخبري ورولي وایي تا کې ما څه نیک عمل صحیح نه کړو عبداللہ ابن عمر ابن العاص تا دغه صحابی عرض وکړي چې ما کې حسن ایک عمل نشته وایي څه چې تا ولیدل بس همدغه عملونه کومه نو عبداللہ ابن عمر ابن العاص په زړه کې مایوس شانتی شي او کور ته روان شي څنګه دغه دروازې نه بهر ته وځي نو دغه صحابي ورته آواز ورکړي بچیا دیخوا وایي راشه وایي تر اوسه مې چاته نه دي ویلي وایي تا ته یې ویمه په ما کې دوه صفتونه شته دی په ما کې دوه خاصیتونه شته دی یو خاصیت دا چې مسلمان ته څه نعمت ورسیږي وایي زه په هغې باندې خفه کیږم نه زه په هغې خوشحالیږم الاسا او دویم صفت دا چې زه په دې زړه کې وي د مسلمان بغض نه ساتمه مسلمان ته په دې زړه کې زه بغض نه ساتمه عبداللہ ابن عمر ابن العاص چې دا خبره ده ووري داسې ټوپ ووهي او هغه ته وایي هذا هو هذا هو هذا هو
عمدہ اغا عمل دے، عمدہ اغا عمل دے، عمدہ اغا عمل دے رقم بارہ کے چ نبی علیہ السلام خوش خبر ورولی دا، عمدہ دی عمل فوج تا تو دنیا کے جنت خوش خبر ورولی شوی دا. نظم عزت مندو کہ مسلمان دس نیک نعمت او رسی گی، س خوشحالی و تو رسی گی، نو پائی مانی خپکی گنا بلکہ پائی مانی خوشحالی گو، اس خفگان پہ نہ کہو خوشحالی گو پہ. اور دویم پتی ازل کے تو مسلمان بغض نہ ساتو. اے زخ اس دا تصور و سوچ کم چی نبی علیہ السلام دالتا قیدہ کلیہ بھی لیدا، ارشاد فرمائے لے صحابے کرام تا کمو کسانو کی چی دا دو صفتونا موجودی چی بزل کی چاہ دا بغض نہ ساتی، اور مسلمان تے جس نعمت او رسی گی پدی مانی خپکی گی نا بلکہ خوشحالی گی، امدخ کا کس پا دنیا کی جنتی دے، پا دنیا کی جنتی دے، پا دنیا کی جنتی دے. زمین زن بندو نو کچرے منگم دا دو صفتونا پزان کی راوستل تا مسلمان سر بغض نہ ساتو، او مسلمان دا چس نعمت او رسی کی پائی مانی خوشحالی گو، اس خفگان پہ نہ کہو. زمون دا فارم دا نبی علیہ السلام زیر دے، زمون دا فارم دا دری زیر دی دا نبی علیہ السلام چی دا جنتی دے، دا جنتی دے، دا جنتی دے. نو امید لرم چی ویریو با مخواہ شویم وی، او عمل با بخواہ مخواہ کو دا مسلمان بغض دا زلنا او باسو، او مسلمان دا چیسا نعمت او رسی گی پائی با خفگان نکو، پائی با خوشحالی گو. سیدہ جی اللہ رب العزت دا عمال کل توفیق را کی، اللہ تعالی مطول خوشحال او عبال لرا. اللہ حافظ.